حلو. قدر من دونکو بیام تاسو ټولو ته راغلاست وای المر مخام خبرونه ده په ژوندۍ بڼه باندې از موږ دی واتس اپ شمیره ده 0 1 9 9 2 5 5 5 تاسو کولی شئ موږ ته ځینې وړې ویډیوګانې راواستوئ کوم نظر یا وړاندیز که په خپرونه باندې لرئ نیوکه یا وړاندیز موږ مو خدمات کیو نو ډاکټر صاحب راسره ده د ویټامین سي په اړه باندې بحث کوو ښېګڼې وو نورې خبرې مو وکړې یو څه چې ما په ذهن کې راتاو شو ډاکټر صاحب هغه دا دی چې امیندوارو مېرمنو ته آیا دغه خواړه په کومه اندازه کافي دي ورته او ډېری له کومو خوړو نه د ویټامین سي د ګټې لپاره چې ماشوم ته هم ګټه وکړي او خپله د مېرمنې ته هم ګټه وکړي کومو دي؟ ډېره ښسته او پر ځای پوښتنه. امیندوارې مېرمنې دوه قسمه خوړو ته ضرورت لري. یو هغه خواړه چې اهمیت پکې ډېر وي او دویم هغه خواړه چې کتلې کمه وي، یعنی لږو خوړو باندې هغې ته ډېره ګټه ورسیږي. نو په دې خاطر باندې اکثر امیندوارې مېرمنې موږ او تاسې د ورځې که 10 ملي ګرام اوسپنې ته ضرورت لرو هغې درې چنده زیات ضرورت لري لکه دېرشو ته. لکه مخکې مې چې ونه وکړه چې ویټامین سي د کمخونۍ د وقایې لپاره بهترین غذایي مواد دي، نو دغه میندې اشرې ضرورت ورته لري چې ویټامین سي واخلي. نو د دې په خاطر باندې دې میندو لپاره د ټولو شنه پاڼه لرونکو څخه لکه همدا سلات میوه دي، ضرور نه چې حتما د نارنج او لیمو وخوري، ځکه دا میندې اکثره د معدې د ځینې تیزابیت سره مخ وي، د فشار زیات شوی وي. نو ښه خبره دا ده چې هغه که نه خوري، زه یو عادي یو مینو ما یادونه وکړه چې که چېرته په مستو کې تا مستو کې بادرنګ، رومي، پیاز او ګازره واچولی شي او که څوک لږ نور مسله خواري کوي د نخود او کچالو لکه موږ به تاسو پخوا شور نخود نوم ورکولو، نو هغه نخود او کچالان که چېرته جوش شي او د امیندوارې مېرمنې چون زر اوږې کېږي یو دم ډېره نه شي خوړی، نو دکه هر 2 ساعته بعد همدا تیار په کور کې پراته وي. دا ما چې څه یادونه وکړه دا یو قاشوغ هر 2 ساعته بعد وخوري، دې باندې به بوج زیات نه شي، خو اشتیاب یې ډېره ښه شي، هغه ماشوم لپاره به ویټامین سي پوره ورسیږي. هغه چې کله پیدا کېږي نو دا به 50 سانتي متره قد ولري او 3.5 کیلو نه به وزن کم نه وي. دغه د ماشوم لپاره هغه زر ورځې د ژوند چوي چې ډېرې مهمې دي. موږ او تاسې په تېر پروګرام کې یادونه کړې وه دې لپاره دغه ویټامین سي ډېر مهم دي ماشوم لپاره. او لکه د تېر په څېر چې یادونه وکړه، تر 6 میاشتو پورې یوه مور هیڅ ډول خواړه ماشوم ته باید ورنه کړي، حتی په ګرمه هوا کې. خو هغه به اوس دا ویټامین سي د کوم ځای کوي، هغه به نور مواد اوسپنه د کوم ځای کوي، ټول د مور د خوړو نه په شودو کې ماشوم ته ورځي. نو په دې خاطر مور څه امیندواري وخت دی او څه د ولادت نه وروسته وخت دی، د دواړو مرحلو کې دغه ویټامین سي لرونکي لکه سلات مې ویلې یا میوجات، که نن سبا موږ او تاسې په خپل بازار کې شفتالان ګورو، زردالان شته دی یا نور میوجات دي، هغه ټول کافی اندازه ویټامین سي لري. ما پرون وکتل چې حتی 1 کیلو بادرنګ په 500 روپۍ غک کولو، زه هم خفه شوم هم خوشحاله شوم. خفه په دې شوم دیقان بیچاره به څومره سخته تیره کړي اوس 500 روپۍ، خوشحاله په دې وم چې هر څوک کولی شي دا بادرنګ واخلي. نو دغه مېرمنو ته که چېرته دغه سلات په شکل جوړ شي، نه خود به ورته پروتین ورسي او کچالان یا لوګان به انرژي ورته ورسي. او تاسې خو طبعا ماسته یاد که دینه معلومیږي چې خوښیږي دي، نه تنها چې ستا خوښیږي بلکې د تغذیه کتابونو خوښیږي چې لبنیات باید هر ورځ استفاده شي. ماسته هم خوندور دي، طبعا لبنیات دي، نو که چې سلات پکې واچولی شي نو هم به خوند ډېر شي او هم به ګټه ډېره شي. ډاکټر صاحب کاشکې دلته چیرې یو نږدې رستورانت وای. یعنی بحث مو هم جالب ده او هم ډېر څه ترې زده کوو، هم موږ ته ښه ده او هم زموږ د همکاران چې دي دوی هم پرې بحث کوي، سره ګونڅېږي، دمه کې اوبه اچوئ، رښتیا وایي دغه دغه شیان چې کور ته لاړې تیم خوره بیخي د رنګ زیړ شوی دا دغه ده. خو زه یو څه وایم ډاکټر صاحب، موږ هره اونۍ
تاسو له ځان سره لرو یعنی شنبه پورز نو خبر شوی چې شنبه پورز وخت لري نو غواړم چې وای چې د لیدلکو سره مخامخ واده وکړي چې و راځم شنبه بيدن دی واقعي لید تاسو چې دومره اخلاص لري د خپل هیوادوال صحت مندۍ په خاطر خو بالکل آماده یم اتمن نو ډېرې نور هغه څه به مرزو داسې چې زمونږ هیوادوالو ستونزې دي مونږ غواړو چې تاسو له برکته د هغوی ستونزې او څه ناڅه راکمې کړو او شو کولای چې او سمه لاره ورکوو نو زه به هم په دفتر کې یو پیشنهاد وکړم لږ وزر به وکړم زارۍ به وکړم که چېرته دغه د اشپزۍ پروګرام بیرته پکې راولي ډېر به ښه شي خو خصوصا دا شنبه یم چې ډېر به ښه یم به هفته په ښه پروګرام شروع خیر سے ہم بخل گتا کلار چاری ور خیو ہم بخل تا ملی اخرو چودر چنگ بالکل دا ډیر مهمه ده من یعنی ز اکثر ګورم خلق دومره د غذایی فقر سره مخ نه دی لکه څومره چې د غذا د خوړلو او د پخولو د معلوماتو د فقر سره مخ دی لکه اوس به یی کی منګه تاریخ چیسکو نو ان شاء الله کې دې شي کوم پروګرام غو تاسو فقط سهار په ناشتې باندې جوړ کو یا د کم خونې څخه د مخنیوي په پروګرامونو باندې خبري وکړو نو ډیره مهمه ده منګه باید خپل هیوادوال ته ډیر څه ورکو بالکل واقع مینه وسر لري خیر اوسه کور مو ده نه شر سي والله تعالی دې وګو ته مر در کی شکر چي استه نو رازم یو بل لغته چون یو دقه یو نیم دقه نور وخت پاتې بیا به هم چون ماته وچې موضوع نه بنوځي خو زر څک تا ورته چې یو بل قوالات چې یو بل سنځه هم نه خو زه خیر زین ماشومان چې مثال خواړه نشي خوړای یا مثلا علاقه مندي وسره نه لري نه خوري اغه ته د سریلاک او دغه د مصنوي شو دی دغه شین ورکی اغه ته تاسو ست توصیه ده چې باید څوک ورسره په زور زیاته ورته ورکی باید ورته ورکی زه خو د دې طرفدار نیم چې ماشوم سره په زور دغه وش تعامل وشي ماشوم باید په مینه باندې آماده شي سریلاک مزیرترین خواړه دي هر څوک خپل ماشوم سره کرکه لري هغه ته دی پودري شو دی ورکی یا د سریلاک ورکی ځکه دا کیمیاوي مواد دي دا طبي مواد نه دي نو د دې بدیلونه موږ او تاسو لرو هغه ماشومان چې هغه اشتیا نه لري علت یې دا چې هغه کم خونه دي موږ ماشومان ته شپږ میاشتنې نه ورسته یو ماشوم چې یو سلاتیا ورځو شو هغه پوری د مور شیدې هغه لپاره بسته مور باید موږ سره مایو گزاري وکړو هغه ته باید لکه دا ویټامین سي لرونکي مواد ورکو غوخه وتور کلی شي کچا غوخه ته توانی دال نخود لوبیا عدس دا بهترین شي نه دي بدیلونه دي اما ماشوم ته باید شپږ مشنی نه روسته غوخه نه خود دا مواد جوړ شي او هیڅ کرن سیرلاک ورنه کړی شي سلامات ژوند دی اوسې هر کله راشي سلامات قدر منځون کو زمونږ دی واتس اپ شمیره دا 0015215 ته کولای شي مونږ ته لاندې ویډیو غانې راوستوي مننه دا و د نن شپې یا د نن ورځې خبرونه چې تاسو ته مو ډالۍ کړه تر بیا الله پامه